سلام علیکم ګران دوستانو، امید درم چې ټول به روغ جوړ راستې. اول خو زه ټولو ملګرو ته به ډېر زیات مبارکي ووایم. سې افغانستان یو ډېره مهمه لوبه په 19 کلن دغه ورلد کپ چې کوم ده په دغه کې وګټله. نو دوستانه دغه اوس لوبه ختمه سوله، نو زه تاسو ته لایو راغلم ځکه ما ویل راځئ چې زه تاسو دغه یو خوش خبري درکړم، ځکه ډېر وخت راهیسې افغانستان یعنی دومره ښه خبرونه د افغانستان په باره کې نه راتلل. نو ما ویل راځه زه تاسو ته لایو ووایم. او په نن ویډیو کې به زه تاسو ته یو بل داسې پروګرام مې شروع کړی د هغې په هکله به هم زه تاسو ته ووایم. نو یو نوی چینل چې M1AZ په نوم باندې مې جوړ کړی ده، نو کوم ملګري چې غواړي هغه به زه تاسو ته دغې لوبې نه وروسته ووایم. نو په دغه لوبه کې که موږ وګورو نو کوم ملګري چې راغلي دي ما سره یو ځای شوي دي، اول خو دا ویډیو در سره لایک کوي چې ما ته اندازه ولګېږي څومره خلک دلته لایو ما ګوري. نو کوم ملګري چې راځي دغه ویډیو در سره لایک کوي. نو اول خو به زه ټولو د افغانستان د کرکټ مینهوالو ته ډېر زیات مبارکي ووایم. سې افغانستان یو ډېره مهمه لوبه وګټله. اوس افغانستان که خیرې ډېر په اسانۍ سره یعنې مخکې راونډ ته وتلی سي، خو افغانستان باید دغه دوه لوبې چې کومې پاتې دي لکه دوبۍ سره یې پاتې ده یا دغه بله کینډا سره یې پاتې ده، باید دغه لوبې دوی یعنې دومره ایزي وانخلي، ځکه هغه دوبۍ مضبوطه ټیم ده او کینډا مضبوطه ټیم ده. دوبۍ ټیم چې کوم ده نیوزیلینډ ته په تمریناتي لوبه کې ماتې ورکړې وله. وعلیکم سلام سمی الله فیضی وروره، ډېره مننه، خیر اوسې؟ بس دای تاسو مینه ده. نو دوستانو دا یو ډېر ښه خبر ده او دغه ویډیو در سره لایک کوئ. اصل کې نن ډېر کم کسان راغلي دي، صرف 20 کسان راغلي دي. زیاتره وخت کې که موږ وګورو ډېر زیات مینهوال راځي، خو نن اصل کې بې ټایمه غوندې وخت کې راغلم، نو ځکه دا خلک به ملګرو. اول خو به زه تاسو ته ووایم چې دغه لوبه که موږ وګورو افغانستان بالرانو په وجه باندې افغانستان دغه لوبه وګټله. سې په خاص کر هغه شفیق الغفاري چې کوم ده شپږ لوبغاړي ورته اوټ کړل، نو هغلته دغه لوبه واضحه سوله سې افغانستان دغه لوبه که خیرې وګټله. یعنې شفیق الغفاري ډېر بهترینه بالینګ یې ترسره کړ، نه هاورو کې صرف 15 رنزه ورکړل. همدغسې بیا دغلته دغه لوبه معلومه سوله، نه 130 رنزه ټارګټ به ساؤت افریقا ورکړ، نه 130 رنزه ټارګټ خو ډېر په اسانۍ سره چیز کېږي. نو ملګرو کوم ملګري چې نوي راغلي دي دغه ویډیو در سره لایک کوي، چې دلته ما ته معلومات وسي چې څومره کله کله دا انټرنټ دسي چې پته یې نه لګېږي څومره کسان لایو راغلي دي، نو دا ویډیو لایک کوئ. کوم ملګري چې راځي دغه ویډیو لایک کول چې ما ته دلته معلومات وسي چې څومره خلک لایو دغه ویډیو ګوري. او نن ویډیو کې به زه تاسو ته یو نوی پروګرام هم شروع کړی ده د هغه په هکله به هم زه تاسو ته ووایم. هغه لوبغاړو په هکله به زه ورته ووایم چې دغسې استعداد لري یعنې ټیلنټ لري او هغوی ته حق نه ورکول کېږي، یعنې هغوی ته چانس نه ورکول کېږي. ما یو ډېر ښه پروګرام شروع کړی ده، نو زه به تاسو ته دغه لږ وروسته به زه تاسو ته ووایم. نو ما سره همدغسې اوسېږئ، دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. او نو ملګرو بس دغه لوبه خو افغانستان وګټله. په دې نه علاوه که موږ وګورو ابراهیم ځدران ته چې اوپننګ کې موقع ورکړې وله، ډېر ښه بیټنګ یې ترسره کړ، 250 مهم رنزونه یې خپل ټیم لپاره وکړل. نو ابراهیم اوپننګ ته ښه ده، ځکه دی اوپننګ ده، ځکه ټول ټیم ور سنبالي که نه، دا ټول بیټسمینان ځان سره لوبوي. نو همدغه اوپننګ کې ابراهیم ځدران ښه چلیږي. او یو خبره به زه تاسو ته وکړم چې ما هغه تېرو ویډیو کې ویلي ول چې افغانستان سره انډي مورز غوندې کوچ شته ده او دی یعنی ساؤت افریقا ته نه ده لیږلی. نو تاسو وکتئ انډیو مولز یم هلته هغه دویمه تمریناتي لوبه، اول تمریناتي لوبې نه وروسته بیا دغه ډایرکټ ساؤت افریقا ته ولیږل. نو دا یو ډېره ښه فیصله د افغانستان کرکټ بورډ اخیستلې وله، ځکه هغه که موږ وګورو دغه لوبغاړو سره ډېر ښه بلد ده او ډېر ښه تخنیک هم لري، ښه کوچنګ هم ورته کوي. یعنې انډیو مولز راته اکثر افغانستان به یعنې ښه شي. او دې نه علاوه که موږ وګورو هغه عمران میر په نوم باندې یو بل لوبغاړی دغه 50 رنزه د افغانستان لپاره وکړه، هغه هم ډېر ښه بیټنګ یې ترسره کړ. دا یو نوی لوبغاړی او نو دا هم یو ډېر ښه خبر ده د افغانستان لپاره. شفیق الغفاري دا ملګري پوښتنه کړې ده، هغه لږ بلک بولر ده، یعنی رشید خان او قیس احمد چې څنګه بول کوي هغسې بولر هم ده، بولینګ ترسره کوي، یو نه تنها بولر ده بلکې بیټنګ هم کولی شي، آراونډر ده. نو دا یو ډېر ښه لوبغاړی معلومیږي شفیق الغفاري. او دې نه علاوه یو نور څو عمران میر ښه بیټنګ وکړه، دا هم ښه پلیئر معلومیږي. نو دا دغه ورلد کپ کې به معلومه سي واضحه بس کوم لوبغاړي ښه دي. نو شفیق الغفوري ښه بالر ده، نور احمد ښه بالر ده، خو نن بیا دومره خاص بالینګ یې ترسره نه کړ. لس اورو کې که سو اورو کې ډېر زیات رنزونه مړ کړي ول، خو صرف دوه لوبغاړي اوټ کړي ول، یعنی سو اورو کې ډېر سخت سخت وټکېده. نو دا ښه خبر ده، اوس افغانستان یو بله لوبه که وګټي نو بیا که خیرې هغه ته وځي کوارټر فائنل ته وځي.
او زبا تاسو وای ما سي دغه دوه لوبي سي کومې لا روانې دي دوبي سره دغه بل کناډا سره دغه لایو نه شریکيږي په ګروپ سټیجز کې هم دغه یو لوب لایو ولا نو بیا تاسو لاندې ما د کمنټ کې دغه پوښتنه مکوې سي دا لوب لایو د دغه لوب لایو نه دغه دوه لا روانې دوه لوبي سي کومې دي یو دوه وستم باندې دا یو لک سي دوه وستم سړي رستم باندې دا نو دغه دواړه لوبې لایو نه نه شریکيږي نو بیا به که خیر دي افغانستان دغه نورې لوبې سي کومې دي دا کوارټر فاینل ته که دغه دوو کې یو لوبه وګټي نو بیا کوارټر فاینل ته وځي بیا هغه ټولې لوبې لایو دي کوارټر فاینل هم لایو ده که هغه وګټي سیمي فاینل ته وځي سیمي فاینل هم بیا لایو ده سیمي فاینل که چېرته وګټي فاینل ته وځي بیا به فاینل هم که خیر لایو وي نو دا یو ډېر ښه خبر ده د افغانستان لپاره او دې نه یو هماغه یو نوی پروګرام جوړ کړی ده بس دا نور کوم پلیئرس خو پرفارمنس خو یعنې ښه نه ده ورکړی یو نیم ملګری داسې خفه کیږي چې ته په بعضې پلیئرس ښه وځلیږي هغه باندې ویډیو ورکوي بعضې ښه ونه ځلیږي هغه باندې ویډیو نه ورکوي زه ټوله باندې هغه لوبغاړي باندې زه ویډیو ورکوم کوم چې ښه ځلیږي یعنې ټیلنټ لري افغانستان ته ګټور ثابته کیدلی شي نور زه خپله ټول مونږ افغانستان دي یعنې ټول سره دې مونږ مینه ده ټول افغانستان ته خدمت کوي د افغانستان نوم روښانه کوي نو هر یو پلیئر چې ښه ځلیږي هغه باندې به زه ویډیو جوړوم کوم چې ښه نه ځلیږي کوم چې حق نه لري هغې ته به زه بیا به هغې خلاف ویډیو جوړوم نور ذاتي څه کوم مشکلات چا سره نه لرم نو دا یو ډېر ښه خبر ده او دې نه علاوه ما یو بله پروګرام مې شروع کړی داسې اول خو تاسو لاړ شئ هغه نوی چینل میون ایزټ په نوم باندې چې کوم چینل ده میون ایزټ په نوم باندې زه به تاسو ته وښیم زیاتره ملګري دا کولی هم نشي هلته ګوګل سرچ کې ولیکئ میون ایزټ نو هغه هلته به راشئ نو هغه چینل درسره سبسکرایب کړئ دغه چینل کې ما یو څو ویډیوګانې موډ کړې دي هسې خوا دېخوا یعنې خو د دې د ملګرو دغه چینل ده ګوره که تاسو ته ښکاري دا نه ښکاري لایټ ده خو تاسو لاړ شئ هلته حتما یې سبسکرایب کړئ میون ایز د ډولي کې دماغ خپل نوم باندې جوړ کړی ده نو هغه هلته لاړ شئ دغه درسره سبسکرایب کړئ او دې نه علاوه به زه تاسو ته ووایم چې دغه نه یو پروګرام مې جوړ کړی ده چې افغانستان کې دغه کوم پلیئرس چې کوم دي دا ځوانان چې کوم دي یا ښه ټیلنټ یا استعداد لري که نه یا ښه فاسټ بالران ترسره کوي دغه خبرې لږ خو غور سره واوړئ دغه ځوانان یې لږ غور سره واوړئ کوم چې کرکټ کوي یعنې اکیډمي کې کوي یا کرکټ کوي یا هغه کوي که نه نو دغه ځوانان چې کوم دي دغه ته به ما ته فیسبوک کې ما ته ریکویسټ ولیږئ میون ایز په نوم باندې زه به تاسو هلته ایډ کړم نو هلته ما ته میسج کې خپلې ویډیوګانې ولیږئ یعنې که استعداد لري یا ټیلنټ لري که نه نو دا چینل سبسکرایب کړئ هغې نه وروسته به زه په دغه میون ایز په نوم باندې چې کوم چینل دی تاسو ویډیوګانې او تاسو باره کې به زه په هغه چینل کې ویډیوګانې جوړوم نو دې سره به تاسو ته هم ډېره زیاته فایده ورسیږي او د افغانستان دغه د افغانستان دا ډومیسټک کرکټ چې کوم دی یا داخلي سي کرکټ چې کوم دغه کوچز سټاف دا څومره کسان چې کوم دي دغوی ټول به تاسو دغه ویډیو ګوري نو هغې نه وروسته به بیا که خیر وي تاسو ډېر امکان لري چې ډومیسټک کې لوبه وکړئ یا انډر 19 کې لوبه وکړئ خو یو صورت باندې به زه د هغه کسانې ویډیوګانې ورکوم چې کوم واقعا استعداد لري یعنی ټیلنټ لري داسې نه ده چې هر یو یا هر یو کس راشي او هلته ویډیو ما ته راولېږي چې زه داسې بولینګ کولی شم او د هغه بولینګ سپیډ هم یعنی ښه بالر هم نه یا ښه بیټسمین نه نو کوم کې چې ټیلنټ یې استعداد وي نو هغه به که خیر زه یعنی هغه ته به کوشش کوم لکه خلکو ته به یعنی ښیم نو دې کې ډېره زیاته ګټه رسیږي د پلیئر ته هم ګټه رسیږي همدغسې د افغانستان دغه کوچ سټاف د خلک ورنه خبرېږي که نه نو زیاتره ملګري وایي چې موږ سره موږ چانس نه راکول کیږي دا نه راکول کیږي نو که خیر هغه چینل باندې به موږ دغه کار شروع کوو نو لاړ شئ هغه میون ایزټ په نوم باندې چینل ده هغه درسره حتماً سبسکرایب کړئ هغې نه به که خیر وي دغه ځوانانو لپاره ډېره ګټور دغه چینل به ورته ثابته شي نو دغه ډېره ضروري خبره ده د ځوانانو لپاره هغه ملګرو لپاره چې کوم غواړي چې کرکټ افغانستان لپاره وکړي نو ملګرو بس دغه د خوشحالۍ خبر مې تاسو ته درکوو امید لرم چې تاسو به هم خوښ شوي یي او نن که خیر ملګري ډېر کم راغلي دي نو افغانستان انډر 19 بس دوه پلیئرس آوټ شول که درې پلیئرس آوټ شول دا ټارګېټ یې پوره کړ هغوی یو سل دېرش رنزه ټارګېټ ورکړی و نو ډېر په اسانۍ سره یې پوره کړ او دا ښه خبر ده نو بله لوبه به افغانستان دوه ویستم تاریخ باندې ترسره کړي او به دوبۍ سره به یې ترسره کړي بیا به کاناډا سره هم یوه لوبه ترسره کړي هغې نه وروسته به که خیر وي بیا کوارټر فاینلونه بل ګروپ به شروع شي یعنې بل راوند به شروع شي نو دوستانو نور ښه وخت ولرئ او کوم ملګري چې په دغه چینل کې نوي دي حتما دغه چینل درسره سبسکرایب کړئ په دغه چینل کې موږ د افغانستان کرکټ په هکله باندې نوي خبرونه خپل مینهوالو ته راوړو
او دا ویډیو هم در سره لایک کوئ او کوشش کوئ چې دغه ویډیوګانې پوره ګولئ، نو تاسو ته به مکمل معلومات به تاسو ته بیا د هر شي په هکله باندې کېږي. هغه تېره ویډیو مې د ای شاکپ باندې جوړه کړې وله، او هغه یو نوی ځوان بالر فاسټ بالر چې کوم د هغې باندې راتلونکي ویډیو د هغه باندې زه جوړومه، نو هغه بیا حتما در سره وګورئ. او نور ښه وخت ولرئ. الله پامان.